دوستانو جهانگیر خان د پښتو د فلمونو یو ټاپ کلاس هیرو دی او نن سبا هغه د پښتو د فلمونو یو کامیاب ویلن او یو کامیاب هیرو په تور باندې مصروف ترین اداکار دی. خو د نن نه دیرش کاله مخکې بدر منیر صاحب د هغه باره کې څه خبره کړې وه چې هغه نن رښتیا شوه. دغه یو نوی ټاپک به تاسو سره شیر کوو او دا یو داسې واقعه ده چې دا ډیر خلک پټي او په یوټیوب باندې دې باره کې څوک خبره نه کوي. بدر منیر صاحب د جهانگیر خان باره کې څه ویلي وو او هغه خبره څنګه رښتیا شوه هغه خبره به نن تاسو سره په دې ویډیو کې شیر کوم. دوستانو جهانگیر خان یو ټاپ هیرو دی تاسو ته پته ده او تقریبا 20 سال نه هغه په پښتو فلمونو او ټیلی فلمز باندې هغه حکمرانی کوي. خو تاسو ته معلومه ده هر نوی ایکټر شو یا ډایریکټر شو یا پروډیوسر شو یا په بل فیلډ کې چې کم کس وي چې ډېر هم کامیاب وي هغه د زیرو نه سټارټ اخلي او د دغه مقام ته رسېدو دپاره هغه چې کم محنت کوي او په هغه بیا څه تیریږي او د خلکو خبرې او د خلکو نظرونه هغه ته په کم نظر ګوري صرف هغه ته پته وي. جهانگیر خان که نن لکونه روپۍ کروڑونه روپۍ ګټي او دغه سره د سین کولو لپاره ټایم نشته او پروډیوسرانو هدایتکار دغه نه ټایمونه اخلي نو د دې په شا د هغه یو داسې سټرګل دی یو داسې محنت دی په کم کې چې هغه نارې تیرې کړې دي هغه د اوبو سره روټۍ خوړلې ده او هغه د دریو دریو ورځو سړې روټۍ د تاخ نه راغستې دي او هغه خوړلې دي. نو په دغه سټرګل کې بدر منیر صاحب د جهانگیر خان باره کې څه خبره کړې وه دغه خبره فلم سټار شیناز چې کوم دی په خپل نوې انټرویو کې شیر کړی ده هغه وایي چې جهانگیر خان کله فلمونو ته راغی نو دا اعزاز ما ته حاصل دی فلم لاین ته دې ما راوستی وو. ولې چې جهانگیر خان د فلم سټار شیناز زوړ رشتہ دار هم وو او شیناز په خپل فلم ګورکند کې جهانگیر خان له یو اکسټرا رول ورکړو او هغه په پیل ازل فلم سکرین ته مخامخ کړو کیمرې ته. په دغه فلم کې هیرو چې کومه بدر منیر صاحب او د جهانگیر خان اولنې شارټ چې کلو کې شو نو بدر منیر صاحب دغه نه ډیر متاثر شو او هغه ته دا خبر وکړه چې جهانگیر کوچری په خپل قد باندې او په ونه باندې دیوال او نه خوړل نو ستا په شان بل غټ ویلن به په پښتو سینما کې نه وي. دا خبره بدر منیر صاحب ځکه وکړه چې جهانگیر خان د ونې نه لږ کم او د هغه دور چې کوم اکټرانو هغه به دنګ دنګ و قد بې دنګ و لکه بدر منیر صاحب شو بیدار بخت شو طارق شاه شو حیرت انگیز خان شو نعمت سرحدی شو طارق جمال شو نو په هغه وخت کې دنګ دنګ اکټرانو نو بدر منیر صاحب دا خبره ځکه وکړه چې کیدی شي ستا قد چې کم دی دا ستا مخې ته یو دیوال جوړ شي او ستا د ناکامۍ او سبب جوړ شي که چېرې تا په دې خپل دې کمی باندې تا ته کنټرول حاصل شو نو ستا په شان بل غټ ویلن به په پښتو سینما کې نه وي. نو هغه خبره د بدر منیر صاحب رښتیا شوه. نن سبا دا دی د جهانگیر خان د هر یو فلم کې ایز اے ویلن د هغه ضرورت دی او خلک هغه د ویلن په طور هغه نمبر ون چایز چې کمی هغه جهانگیر خان وي. جهانگیر خان خو اسې یو کامیاب هیرو هم دی یو کامیاب ویلن هم دی یو کامیاب کریکټر ایکټر هم دی یو کامیاب کامیډین هم دی. خدا یو یقیني خبره چې نعمت سره دی نه پس په پښتو فلم کې چې کوم غټ ویلن دی نو هغه جهانگیر خان دی. او دې خبرې نه د بدر منیر صاحب هغه یو پیشنګوئی مخې ته راځي او دې نه معلومیږي چې بدر منیر صاحب یو څومره سوچ او فکر والی یو ډیر عظیم ایکټر وو او دا نه چې صرف یو ایکټر بلکې داغه کم دوراندیشی او کم داغه چې کم مکل و هغه داغه دا خبره نن رښتیا شوه. دوستانو دا یو اپډیټ مې تاسو سره شیر کوم. امید کوم چې ویډیو به هم خوښه شوي. داسې قسم معلوماتي اپډیټ لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.